د مور او پلار قدر وکې. د مور او پلار چې کله ژوندي وي د کور مثال د جنت وي. کله چې د مور او پلار وفات شي کائنات نه لاړ شي دغه کور مثال د کندر دی. ته به وایې که زه یو کندر کې ژوند تېروم. په دې وجه باندې نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې په ګناه کبیره کې یو کبیره ګناه دا هم ده چې انسان خپل والدینو ته کنزل کوي. صحابه عرض کوي د الله رسوله انسان به څنګه خپل والدینو ته کنزل کوي؟ وی یسب ابا الرجل فیسب والدی. یو انسان به د بل مور او پلار ته کنزل کوي جوابن به هغه د مور او پلار ته کنزل کوي. په دې وجه باندې دا ګناه کبیره ده. دتمند محترمو د مور او پلار حق دا الله جل شانو کلام کې ډیر زیات ذکر کړی دی. وقد وربك الا تعبد الا اياه وبالوالدين احسانا. والدين سر احسانو کې خپل سلوک وسرو کې. بل ځکه الله فرمای ان اشکر لي ولوالديك. زما شکریا ادا کې د خپل والدین شکریا ادا کې یعنی خدمت یو کې د دې مور او پلار که د خدمت ضرورت شي نو خدمت یو کې. که د روټي ضرورت شي روټي ورکه. که د کپلو ضرورت شي کپلې ورکه. او چې کم ټیم دی आवाज وکي فورا حاضرېګا. چې کم ټیم د یو خبره حکم درته وکي دا پلان کې کار وکا ډایرک زوی خجی دک کرنګي د والدین سره په نرم لهجه کې خبره وکا. سترګې مر او باسا لهجه د والدینو د आवाज د پاز خپل आवाज مته زوا دا بی ادبی ده. او والدینو ته په نوم باندې आवाज مکوا نومې ماخلا. د والد صاحب نه شاشا تزا د والد صاحب نه مخ کې مزا. او چې کوم شی د ځان د پاره خوخه د خپل والد د پاره مخخ کا. رد الرب فی رد الوالد. د الله جل شانه رضا دا د پلار پر رضا کې دا. د کوم انسان نه چې پلار راضی وي د دې انسان نه رب راضی وي. د غمور چې نه هم میاشتې ته په ګیډه باندې وګرځولې ستا ګندونه سپا کړو ستا بول برازې سپا کړو ټوله شپه تا ته خوبونه نیلام کړو نن د هغې مور ته ته کنزلې کې. نن هغه مور ته ته سپی وې نن هغه مور ته مخ ته ته دانګې. نبی علیه السلام حدیث شریف کې رالو الجنة تحت اقدام الامهات. دا جنت الله جل شانه د میاندو د قدمونو لاندې ایښود دی. دومره خدمت وکړه د دکې مور چې ته د جنت جوګه شې. دک کرنګې پلار هم چې یخنۍ ته نه ګوري ګرمې ته نه ګوري په سور نور باندې تا له رزق ګټي تا له جامه پیزار ګټي تا له ښکلې تعلیم درکي تا له د شاهزاده په شان ژوند درکي. خپل وی دیاړي به کوم او چې زما بچې تعلیم وکړي خپله به دیاړي مزدوري به کوم او زما بچې عالم شي دیندار شي. دغه مور او پلار داسې ملغلرې دي چې کائنات کې ګوره دا بیا نه میلاویږي. ارمان به وکې ګوتې به مروړې. مور او پلار نه بهترین نعمت په کائنات کې نشته. د دې مور او پلار قدر وکې په ژوند دې قدر وکې. د مرګ نه پس څه قدر به ته وکې. په ژوند دې احترام وکا په ژوند دې قدر وکا. کنی دنیا مکافات عمل دې از مکافات عمل غافل می شو ده. گندم از گندم بیروت جو از جو. دک کرنگ ستا بچی برا پاسی دک کرنگ ستا بیدبی بکی د جن پریشانو سر بیا مخوی. نبا دی پا عمر کی برکت وی او نبا دی پا جن کی برکت وی نبا دی پا مال اولاد کی برکت وی. پریشان سرگردان بی د مور او پلار بیدبی نزان اوساته. اللہ دی مون او تاسو د مور او پلار د بیدبی نزان اوساته.